رسول صلى الله عليه واله وسلم وروشول او وي فرمایل تر هر مانزه ورسته درود يشواره سبحان الله درود يشواره الله اكبر درود يشواره الحمد لله وایا هداغه ویلو تاسی تر غنیانو لوریش پس د سموجه تخه بیا هغه غریب صحابه کرام راغله وی یا رسول الله هغه شی چې تا مشترا وشوي زموږ ورونو غنیانو واوریدي او هغه هم دغه شیان وای رسول عليه الصلاة والسلام وفرمائل دا فضل دا الله دي او حق چاته ورکوي چې دا خوشوي نو تاسو په دوی پس نه سي رسیدلای ورونو مال چې الله جل جلاله هو چاته ورکوي امتحان دي که په دغه امتحان کې کامیاب سو په لوړو درجو یې بدله ورکول کیږي مگر که ناکام سو دا نو هغه لوی مصیبت او غم دي د حساب په جمله کې د انسان څخه د نعمتو پوښتنه هم کیږي ثم لتسألن يومئذ عن النعيم رسول عليه الصلاة والسلام فرماي دا انسان سخچي فورز دا قامت دا نعمتو پشتنا وسي نو كم نعمت دي چه اول دا هغا پشتنا كيجي هغا صحت دي نورتوويل سي ايا ما استابدن نودر سالم کري جو روغ نوه رونو تاسي دا هغا مرزانو پا حال کی فکر وكي هغه چې آرزو او تمنا لري چې کشکې مې د روژې نیولو طاقت درلودی کشکې مې د شپې د لمانځه او قرآن مجید د ویلو طاقت او توان درلودی د زړه غوښتنه یې دا ده چې د طاعت او عبادت طاقت ولري مګر ته ای جوړه ای د صحت خاونده چې الله عز وجل تا ته د صحت لوی نعمت درکړی دی تا په دغه صحت کې څه وکړه نو د نعمتو په حساب کې چې اول د انسان څخه پوښتنه کیږي ورته ویل کیږي ایا ما تا ته صحت نودر کړی او بیا د بل عجب شي پوښتنه کیږي دوهم شی چې انسان ته وریادیږي هغه اوبه دي او ورته وویل سي ایا په یخو اوبو مې نوې اوبه کړی یخي اوبه نعمت دي نو الله عز وجل د ټولو انواعو د نعمتو پوښتنه راڅخه کوي د صحت څخه رانیولې تر یخو اوبو پورې د ټولو پوښتنه کیږي هر خوراک چې خوري هر د څښلو شی چې څښي هر کالی چې اغوندې خوندو دغه خبره خاص و تاسو ته متوجه ده فکر او غور وکړئ مال او پیسې تر کالو ما مصرفوي لتسألن يومئذ عن النعيم خامخا به تاسو څخه سؤال پوښتنه وسي په دغه ورځ د قیامت د نعمتو په عوض د دې چې ګران قیمته کالي واغوندي بعضې خوندې شته چې داسې کالي اغوندي چې قیمت یې په زرو زرو کیږي د خدای وبیرېږي معقول او مناسب شی واغوندي او هغه نور پاتې قیمت په صدقه او خیرات کې ورکړي غریبان محتاج بې وزن خلق شته لتسألن يومئذ عن النعيم دا ستاسې د نعمتو پوښتنه ستاسې څخه کیږي په ورځ د قیامت د دغه نعمتو پوښتنه درڅخه کیږي د خدای وبیرېږي رسول عليه الصلاة والسلام فرمایي ځان د الله جل جلاله د عذاب څخه خلاص کړي که څه هم په نیمه خرما وي نو خیرات صدقه په مال کې ورکړي او دغه رنګه د انسان څخه د وعدې عهد اتفاق په باره کې پوښتنه کیږي الله عز وجل فرمایي وکان عهد الله مسؤولا او الله عز وجل عمومي امر فوفا تقبلوا عهدوكم او فرمائي واوفوا بالعهد ان العهد كان مسؤولا وفاكوا يقبلوا عهدو او وعدو خام خاد وعدو پشتنه درتخه کیجی کدی دیو چا سره وعده پر یو وخت وکړه یا دی یو شی خرڅ کی یا دی یو بل عهد او وعده وکړه خام خا باید داغه پابندی وکړي وعده پر دای کوي پاورز د قیامت پښتنه درڅخه کیږي او بل د انسان څخه پاورز د قیامت د هر هغه شی پښتنه کیږي چې دلی دی او د اورېدلی دی او د هر هغه شی پښتنه کیږي چې ته کړی دی هو د دوغو ټول شیانو پښتنه کیږي چې ته قصدن کړی وي الله عز وجل فرمای ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا قطع درغ دل الله تعالى عنه واي چه شايد نوي لدلي مواي چه ومل دي چه ندوي اوري دلي مواي چه وامي وري دي چه نيب خبر مواي چه خبرتم دكا چه الله جل جلاله ده داغو طولو پشتنه در تخه كوي فورز ده قامت اول حساب اول پشتنه ده عقيده ده كارو دي دوهم حساب ده تاعاتو او عباداتو دي
دریم محاسبه او پشتنی د بندگانو د خپل مابینی ارتباطاتو او مسائلو دي. نو اول هغه شی چې د عبادتو په جمله کې پشتنه کیږي هغه لمونځ دی. حدیث شریف دی چې رسول علیه الصلاة والسلام فرمایي اول هغه شی چې د بنده سره د عمل په باره کې حساب کیږي هغه لمونځ دی. که دغه د لمانځه حساب صحیح سو نو دغه سړی خلاص او کامیاب سو، او که دغه حساب فاسد او خراب سو نو دغه سړی ناکامه او تاواني سو. نو ورونو، که یو سړی لمونځ په صحیح صورت پوره او پر خپلو وختو ادا کړي، د الله جل جلاله د طرفه وعده ده چې دی کامیاب دی. او هر هغه څوک چې لمونځ نه ادا کوي، لمونځ نه کوي، هغه انسان تاواني دی. کم تاوان یوازې تورې د تاوان ته مه ګورئ، معنا ته یې وګورئ چې کم تاوان. مګر هغه څوک چې ګایې لمونځ کوي او ګایې دنډوي، د سهار د لمانځه څخه بېدېږي، نه د زنګ ساعت ورته ږدي او نه د لمانځه کولو نیت وي، او نه چا ته وایي چې ما راویښ کړه، دا سړی ټمبل دی او په خپل لمانځه کې ټمبلي کوي، دا نه ده جایز. مسلمان ته نه ښایي چې د لمانځه سره بې پروایي وکړي. رسول علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د فرضي لمانځو څخه یو شی کم و. دا حدیث د دغه تنبل او مقصر په باره کې دی. که د فرض لمنځو څخه یو شی کم و، نو الله عز وجل وفرمایي وګوري، آیا زما دغه بنده لره نفلونه سته؟ په هغه نفلو یې د فرائضو نقص ورپوره کیږي، او بیا یې ټول عمل په دغه ډول او طریقه وي. پس د لمانځه څخه نور عملونه کتل کیږي. مګر که په لمانځه کې ناکامه او تاواني سو، نور عمل ته نه کتل کیږي. روز محشر کی جان گداز بود، اولین پرسشی نماز بود. اوس به حساب تفصیل او ده هغه قسمونه درته بیان کو. په صحیح البخاری او صحیح مسلم کی ده حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها څخه روایت کیږي چې وای ما ده رسول علیه الصلاة والسلام څخه واوریدل چې وی فرمایل نسته هیڅوک په ورځ د قیامت چې حساب ورسره وسی مگر هغه هلاک. یعنی ده هر چه اثر چه پورد ده قیامت حساب وزی هغه هلاکیش. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وای ما ورتول یا رسول الله، ایا الله عز وجل ندی فرمایلی فاما من اوتی کتابه بیمینه فسوف یحاسب حسابا یسیرا. و هر هغه چاته چه ده عمل نامه پر استلاس ورکول سوله ده هغه سره به آسان حساب وزی. یعنی خونه ده هغه سری سره هم حساب کیجی، نو داغ سړی هم هلاکیږي. رسول علیه الصلاة والسلام وفرمایل په داغ جواب رسول علیه الصلاة والسلام جه او مشت شوونه کوي چې حساب پر دوه قسمه دی. نو وی فرمایل د مسلمان سره حساب دا عرض وړاندې کېده د حساب دی، د مسلمان سره تفصیلی حساب نه کیږي، صرف دا د پر حساب سرسرکی تیرېدل دي. هغه څوک چې په حساب کې مناقشه سوال او جواب ورسره وسی هغه هلاکیږي. رسول علیه الصلاة والسلام فرمایي هیڅوک داسې نسته چې په حساب کې مناقشه ورسره وسی او هلاک دي نسی. مثلا ورته وویل سي داسې دي وکړه، دی وایي یا دا مې نه دي کړي، وایي کړي دي دي، وایي یا نه مې دي کړي، وایي شاهدان راولي. دا هغه څوک دی چې په حساب کې نقاش راځي. مګر مسلمان صرف د هغه نیکۍ او بدۍ را د مخه کیږي. کې عناد زد سرکشی نه وکړه، ورته وویل سي داسې دي کړي دي، دی وای هو، داسې دي کړي دي، وای هو. پر هر څه اقرار او اعتراف کوي. دا فقط ښکاره کېدل د حساب دی، نقاش گفتگوی سوال او جواب نسته. مگر حساب د هغه څخه مقصد په دغه حدیث کې سوال او جواب دی. ولی انکار، شاهدان، چون او چرا، دغه نقاش او حساب دی. نو رسول علیه الصلاة والسلام فرمایي دا سی توک نسته چې په حساب کې دی نقاش گفتگوی ورسره وسی مگر هغه هلاک سو. او الله عز وجل مسلمان بندگانو ته عتاب سرزنش ورکوي. تاسو واورېدل چې د کفارو سره نقاش کیږي مگر مؤمنانو ته عتاب ورکول کیږي. دا د رسول علیه الصلاة والسلام حدیث شریف واوري چې فرمایي په ورځ د قیامت به الله عز وجل ورته وایي یا ابن آدم، ای انسانه، د آدم علیه الصلاة والسلام زو مریض شوم، زما پوښتنه دې نه وکړه. هغه به وایي یا ربي، څنګه زه ستا پوښتنې ته درسم حال دا چې ته رب العالمین یې؟ ورته به وویل سي زما فلانی بنده مریض سو، ته پوښتنې ته نه ورغلې، که ورغلی وای زه به دې د ده سره پیدا کړی وای. او په عین قسم د ډوډۍ ورکولو په باره کې هم راغلی دي، یو نفر ستا څخه خواړه غواړي،
وجدي او چه نور کوي کته ودغه محتاج ته خوراک ورکه الله عز وجل بده سره پیدا کی څوک عبادت څخه غواړي چه نور کوي چه ورکه الله عز وجل بده سره پیدا کی او پورز د قامت قصاص ته بدلی اخستل کیږي. رسول علیه الصلاة والسلام وفرمایل تاسو خبریا چې مفلس څوک. صحابه کرام وویل یا رسول الله مفلس موږ وهغه چاته وایو چې نه دینار لري نه درهم، یعنی هغه سړی چې مال نه لري وهغه ته مفلس وایو. رسول علیه الصلاة والسلام وفرمایل مفلس زما د امت هغه څوک دی چې په ورځ د قیامت لمنځونه روژه زکاتونه خیرونه راوړي، یعنی ډیرې نیکۍ لري، مگر د هغو په بغل کې بد اخلاق وي نوراتې وجې جشکنځل کړي دي او پر هغه بل یې بد ویلي دي، د هغه یې مال خوړلی دی او د هغه یې وینې بهیولی دي، هغه یې وهلی دی، یعنی د هغه عبادتو تر څنګ یې دغه بد ژوند او بده معامله کړې وي. اوس نو هغه یوه ته د ده د نیکیو څخه ورکول کېږي، بدله ده، قصاص دی، او هغه بل ته یې هم د نیکۍ ورکول کېږي، هغه بل ته هم نیکۍ ورکول سوې څو ټولې نیکۍ په بدل د هغه بد اخلاقیو خلاص سي. هغه نور حقونه چې پر ده پاتې سي د هغه په بدل کې د هغه حقداره ګناه پر ده ایښول کېږي. نو بدبختانه د دغه سړي نیکۍ ټوله ولاړې او د هغه نورو په ګناه سبار سو، بیا نو په اور کې د دوزخ واچول سي. ورونو اخلاق او معاملې مشکي چې د دغه افلاس او مفلسۍ څخه وساتل سو. موږ خو مخکې وویل چې په ورځ د قیامت اول حساب او پوښتنې د عقیدې دي، او بیا د عبادتو حساب کېږي، دریم د بندګانو په مابین کې د ژوند علاقاتو او معاملاتو حساب دی. نو دغه د بندګانو د حساب په متعلق هغه اول شی چې د هغه حساب کېږي حساب د وینو دی، قتل او وژنه. امام بخاری او امام مسلم د رسول صلی الله علیه و آله و سلم څخه روایت کوي چې وی فرمایل د قیامت پر ورځ اولنی شی چې د خلقو په مابین کې حکم پر کیږي هغه ویني دي، یعنی د مرګ باز خاط کیږي. او پس له دغه حساب څخه نو یو ډیر لوی او خطرناک کار پیښیږي. پس له هغه څخه چې حساب پوره ثابت او ختم سو، د مخه خو ستاسي په یاد دي چې ټول انسانان د حساب په انتظار ولاړ وه، او بیا په سبب د شفاعت د نبی رحمت صلی الله علیه و آله وسلم حساب شروع سو، او د هر انسان څخه هغه خپل عمل نامه ورڅخه وه. د مسلمان حساب فقط نیکی او بدی ښکاره او وویل سوې، مگر د کافر او پاجر سره مناقشه گفتگوی سوال او جواب شاهدان دا ټول وسوه، او د هر انسان حساب پوره او ختم سو، ښه او بد عمل یې په عدل او انصاف اقرار او شاهدانو ثابت کړ سو. بیا نو و یو لوی او خطرناک کار ته استول کیږي یا لیږل کیږي چې هغه میزان یا ترازو دی، او الله عز وجل دغه ترازو په خپل مکرم کتاب قرآن مجید کې ذکر کړی دی او فرمایي ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. معنى فورز دقامت يا دقامت دورز دفار مجد عدل إنساب ترازوغان إجدو أو پرهيچا هيت ظلم نكيشي، او کچیر د خردل د دانې په اندازه یو مثقال عمل د خیر یا د شر وي هغه به را حاضر کو، او موږ د حساب کولو لپاره کافی او بس یو. او دا ترازو د قیامت د ورځې ترازو دوی پلې لري چې په یوه کې یې نیکۍ ایښول کیږي او په بله پله کې یې بدی ایښول کیږي. او په مبارکو احادیثو کې د دغه ترازو د بعضې حالاتو مفصل او دقیق بیان راغلی دی. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمایي فورز د قیامت په ترازو کې تر شو اخلاقو دروند شی نه ایښول کیږي، یعنی د قیامت د ورځې په ترازو کې تر شو اخلاقو بل دروند شی نشته. ګای یو انسان لمونځ روژه زکات ښه عملونه راوړي، مگر د هغه په بغل کې بده گزاره
بد اخلاق بد معامله د خلق او ازار ول هم ور سره لري لکه څنګه چې د مفلس بیان مدر ته وکي دې ته شکندل کړی دی هغه وهلې دی د هغه بل غیبت کړی دی خپل نیک عمل د دغه بد اخلاق په بدل کې ورکی تر دغه سړي هغه توک بهتر او شوی چې د خلق سره ښه اخلاق او ښه معامله ولري او دغه نفر به د هغه خلق څخه وي چې په ورځ د قیامت یې د نیکیو پله تر هر چا درنه وي او رسول عليه الصلاة والسلام دا هم راته ویلي او فرمایلی دي چې د انسان د عمل سره په خپل انسان هم تلکیږي انسان کوشش کوي چې خپل د نیکی پله درنه کی نو خپل ځان هم و ترازو ته ورواچوي امام بخاری رحمه الله د رسول صلی الله علیه و آله وسلم څخه روایت کوي چې ان حضرت صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل په ورځ د قیامت به ډیر لوی او چاغ سړی راوستل سي چې په حضور د الله عز وجل به د یوې غوماشې د وزر وزن هم نه لري یعنی ډیر چاغ او غټ سړی به راسي خپل ځان به په ترازو کې واچوي چې د خپلو نیکیو پله درنه کي مګر دی به هیڅ وزن او دروندوالی نه لري رسول علیه الصلاة والسلام وفرمایل دغه آیات ووایه فلا نقیم لهم یوم القیامة وزنا دا خلق په نیز د الله عز وجل وزن نه لري ولې چې دوی د توحید څخه خالی دي او هغه لوی او مهم شی چې ترازو په درنیږي هغه کلمه د توحید لا اله الا الله ده رسول علیه الصلاة والسلام فرمایي چې الله عز وجل به په ورځ د قیامت زما د امت څخه یو نفر د ټولو خلقو په حضور خلاص کی هغه څنګه په داسې ډول د دغه نفر به نه نوي کتابه د ګناهو نشر او ښکاره سي نه نوي کتابه چې ټوله به په ګناهو ډک وي رسول علیه الصلاة والسلام د دغه نه نوي کتابو څخه د یوه کتاب د لویوالي تعریف او بیان راته کوي او فرمایي چې د هر کتاب لویوالی به د سترګو د جد په اندازه وي دا د یو کتاب لویوالی دی او ټوله به په ګناهو ډک وي او بیا به دغه نفر ته وویل سي ایا ته پر یوه د دغه ګناهو انکار کوې یعنی داسې شی سته یعنی داسې شی دلته لیکل سوی دی چې ته د هغه څخه منکر یې او وایه دا کار مې نه دی کړی ایا زما کاتبانو ظلم در باندې کړی دی یعنی داسې شی یې لیکلی دی چې هغه دې تا نه وي کړی سړی به وایي یا ربي سړی به په ټولو هغه شیانو چې لیکل سوي دي اقرار کوي نه به منکر یې او نه به دلایل وایي او نه به زد کوي بلکې پر خپلو ټولو ګناهو به اقرار او اعتراف کوي د الله عز وجل د طرفه به ورته وویل سي ایا عذر لرې یعنی دا دونه ګناهونه دونه نافرمانۍ ایا د دې په مقابل کې عذر لرې چې یا دې زما د رسول د طرفه خبر نه وي درکړه سوی یا په حلال او حرام نه وي خبر یا یو بل دلیل ولرې خو سړی وایي یا والله هیڅ عذر نه لرم د الله عز وجل د طرفه ورته وویل سي ته زما په حضور یوه نیکي لرې د دغه سړي په ګناهو نه نوي کتابه ډک دي مګر دا سړی د هغه ټولو ګناهو په مقابل کې یوه نیکي لرې نو د الله عز وجل د طرفه ورته وویل سي نن ورځ ظلم نسته ته یوه نیکي لرې نو د دغه سړي د نیکیو یوه ورقه راویستل سي د دې سړي په ګناهو نه نوي کتابه ډک دي او هر کتاب هم د سترګو د جد په اندازه لوی دي خو په مقابل کې د نیکیو یوه ورقه لري چې په دې ورقه کې لیکلی دي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله نو وسړی ته وویل سي چې وزن دي وتله هغه دي بدی او ګناهونه دي او دا دي نیکی دي سړی وایي یا ربي دا د نیکیو یوه ورقه په مقابل د هغه کتابو چې په ګناهو ډک دي دونه کتابونه لکه غرونه څه وزن لري د الله عز وجل د طرفه وویل سي ستا سره ظلم نه کیږي نو هغه د ګناهو کتابونه په یوه پله کې د ترازو کښېښول سي او د نیکۍ دغه یوه ورقه په بله پله کې کښېښول سي په حج شریف کې راغلی دي چې هغه د ګناهو د کتابو پله به د سپکوالي په خاطر لوړه په هوا ولاړه سي او دغه یوه ورقه به پر درنه سي د دغه یوې ورقې د دروندوالي په خاطر به د هغه ډیرو کتابو پله په هوا ولاړه سي او رسول علیه الصلاة والسلام فرمایي
د الله جل جلاله د نامه په مقابل کې هیڅ شی نسدرنی دلای لا اله الا الله محمد رسول الله د توحید تر کلمې د شهادت تر کلمو هیڅ شی په ترازو کې نه لوی او نه دروندی الله عز وجل د زموږ او ستاسو خاتمه پر عمل صالح او کلمې توحید وکي خو توحید خپل معنا لري كلمة طيبة معنى لدي ده غيب معنى عمل كول ضروري أو حتمي دي كان يوازي كلمة ويل أو ده غيب معنى سخ مخالب عمل كول دا توحيد ندي كلمة طيبة إقرار بجبة أو تصديق بزرة أو ده غا آثار بايد بجوان كشكارسي ده إنسان جوان بايد ده بيزاي بتعتو سخ باك أو خلاص بي نوبة توحيد موجود سي ده كلمه شريف معناه او فهغا عمل كول فخبل دير لوي بحث دي شدلت نزعيج خو ان شاء الله تعالى كجوان وو ده كلمه ده ترجمه ده فاربة دير جر يو خاص بتا سبسي اسنو تلل ده عملو شروع دي خو يو وقت يو توك ويوينيكي تزرورت بيداكي فقط يواني كي غواري شدش عمل پلايا فدرانسي نو گرزي او يواني كي غواري چطور با ما تا یو نیک عمل راکی؟ ټول انسانان د نیکی د ورکولو څخه انکار کوي. دغه سړی خپل اولادونه وویني د هغو څخه یو نیکی وغواړي چې دغه نیکی یو جنت ته داخل کی خو هغه خپل اولادونه یې نور کوي او ځینی تښتي. بیا دغه سړی خپل مور او پلار ته راسي. دا هغه تر ټولو ډیر مهربانه دوستان دي او دی ورته وایي فقط یو نیکی راکی چې په هغه زه جنت ته داخلیږم دوی هم انکار کوي او نیکی نور کوي هر یو د خپل ځان نجات او خلاصوالی غواړي الله عز وجل فرمایي یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لكل امرئ منهم یومئذ شأن یغنیه هغه ورځ چې تښتي به سړی له خپله وروره او د خپل مور او پلار او له خپل ملګری شته څخه او له خپل زامنو څخه هر څوک به د دوی څخه په دغه ورځ په یو حال کې وي چې د نورو د حال څخه بے پروا کوي په دغه ورځ به هر څوک د خپل ځان په فکر وي هیڅ څوک د دوستانو او خپلوانو یا د بل چا په فکر کې به نه وي بلکې د دې بیرې په خاطر چې څوک زما نیکۍ راڅخه وانخلي یا د خپل حق غوښتنه ونکي یو لبله به تښتي او بیا نو دغه سړی و خپلې زوجې خپلې ښځې ته ورسي هغه ښځه چې دی یې په ژوند کې عزت کړی و نازولې یې وه د هغې کومک او پالنه یې کړې وه او پر هغې مهربانه و د دوی په مابین کې خوږ ژوند و نو ورته ووایي فقط یوه نیکي راکه چې په هغه زه جنت ته داخلیږم هغه ګرانه ښځه یې هم انکار کوي او وایي نفسي نفسي الله عز وجل فرماي يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه سورة المعارج يعني مجرم گناهکار كافر با خوش لري چې په دیور کې د عذاب څخه د دغه ورځې په خپل زامنو سره په خپل شته سره په خپل ورور سره په خپلوانو او خپل قبیله سره هغه چې په دنیا کې دوی ته ځایون ورکول او فدیه بدل ورکي په ټولو هغه کسانو چې په مځکه کې دي او خپل ځان وساتي مګر داسې نه ده دوی به د عذاب څخه نه خلاص دا داسې ورځ ده کله مجرمانو په واسه پوره وای خپل ټول کور او کهول کلی او قبیله بلکې د جهان ټول خلق یې په خپل بدل او فدیه کې ورکړی وای او خپل ځان یې ساتلی وای خدا امکان نه لري او هیڅ کله به د عذاب څخه خلاص نسی کلا انها لظا بېشکه دغه اور د دوزخ لمبې وهونکی دی نزاعتا للشوا او دغه اور د دوزخ استونکی دی د کفارو څخه د اینې یا د پوز د جهنم په باره کې راغلی دی کم وخت چې و کفارو ته ورنږدې کیږي اوله شروع یې د سر په پوست کوي
اور چې اول په کفارو شروع کوي پر سر یې ورځي او د سر پوست یې ځنې کاږي. نزاعه للشوا تدعو من ادبر وتولى وجمع فاوعى. دا دوزخ هغه څوک په ځان ته رابولي چې شا یې کړې وي و حق ته او مخ یې ګرځولی وي د ایمان څخه او مال یې جمع کړی وي او ساتلی وي د الله جل جلاله حق نه ځینې ورکوي. په ځینې روایاتو او آثارو کې راغلي دي چې اول به دوزخ د قال په ژبه سره وایي الی یا کافر، الی یا منافق، الی یا جامع المال، یعنی ای کافر ما تراسه، ای منافق ما تراسه، ای ټولون کې د مال ما تراسه. خو خلق به دی خوا او ها خوا ته ځینې تښتي. بیا به یو لوی او اوږده غاړه لرونکی شی سر د دوزخه راوباسي او هغه تښتېدونکي دوزخیان به په خپل اوږده شونډک راټولوي او خپل نس ته به اچوي، لکه یو مرغه چې په خپله مشوکه دانې ټولوي. العياذ بالله، الله مجوسات. فدا غورت هیڅ فدیه هیڅ بدل نه قبلیږي. انسان چې هر شی په مقابل د دغه عذاب ورکوي نه قبلیږي بیل شفاعت څخه د سردار کونین محمد صلی الله علیه و آله وسلم، بیل شفاعت څخه د انبیاو او صدیقین او شهداو، او شفاعت د هر هغه چا قبلیږي چې د الله عز وجل خوښوي. او دا شفاعت قبل ول هم رحمت کرم احسان د الله عز وجل دی چې په دغه ورځ ښکاره کیږي. نو د خلقو عملونه تلل کیږي، د جنت او دوزخ خلق معلومیږي چې څوک جنت ته ځي او څوک دوزخ ته. بعض داسې خلق شته چې ښه عمل نیکی او بدی سره برابر دی، سر په سر دی. دغو خلقو ته اصحاب الاعراف ویل کیږي. دغه اصحاب الاعراف په داسې ځای کې وي چې هغه ځای د جنت او دوزخ په مابین کې دی، او اعراف ورته ویل کیږي. دغه د اعراف خلق چې د دوزخ و خلقو ته وګوري په الله جل جلاله سره د دغه اور څخه پناه غواړي، او هر وخت چې د جنت و خلقو ته وګوري د دوی هم امید پیدا سي، ارزو او خواهش پیدا سي چې دا جنت ته داخل سوي وای، او الله عز وجل ته دا خواست کوي چې دوی هم جنت ته داخل کی. او سمو دا په دغه اعراب کې پاتې کیږي تر څو چې د الله عز وجل اجازه وسی او بیا جنت ته داخل سي. نو اهل اعراب هغه کسان دي چې نیکی او بدی سره برابر سي او بل اخره و جنت ته دي. پس له هغه څخه چې عملونه وتلل سي بیا نو صراط جوړ سي. صراط څه شي دي؟ صراط د محشر د میدان او جنت په مابین کې یو پل دي چې لوړ تر اور جوړ سوی او تیر سوی دي، چې موږ پل صراط ورته وایو. د محشر د میدان څخه هغه میدان چې هلته حساب کتاب و او هلته ترازو دي او هلته دغه ټول د قیامت د ورځې حالات و، د دغه میدان او د جنت تر مابین پل دی. خدا پل سربیره پر اور دی، تر دغه پل لاندې جهنم دی. الله عز وجل په سورت مریم کې فرمایي فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ ثُمَّ لَنُحْضِرَنَّهُمْ حول جهنم جثية. يعني قسم دي پربستا چه خام خواب مجرا جمع کو دوی او شیطانان، او بیا با خام خارا حاضر کو دوی پر شاوخا دا دوزخ چه دا دیری بیری با پرگوندو پراتوی، نبا سم در دلائسی او نبا سم او نبا سم کشه نستلائسی دا بیری پخاطر، نو خود پرگوندو پوی. او بیا فرمایی و ام منکم الا واردها وَإِمْ مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَقْضِيًّا. او نستهی سوک ده تاسی تخه مگر چی دی واردی دل کی ننو تل کی دی داغ جهنم تا. هغا دا چی مومن سربیر پر داغ دوزخ پر صراط تیریجی، او منافق ده صراط خلان دلویجی، او داغ تیریدل پر اور یقینی او حتمی حکم پر کرسوی دی. نو ټول انسانان لوړ پر جهنم پر دغه پل صراط تیریږي. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. او بیا به نجات ورکو هغه کسانو ته چې پرهیزګاری او تقوا یې کړې ده، او ظالمان به په دغه دوزخ کې پر ګونډو پرېږدو. یعنی د هر سړي د پاره که نیک وي که بد، که بری وي که مجرم، که مسلمان وي که کافر، الله جل جلاله قسم یاد کړی دی چې خامخا به پر دوزخ تیریږي. ولی چې د جنت د تللو لار پر دغه دوزخ باندې تیریږي،
چې هغه دغه پل صراط دی. اوس نو هغه مؤمنان چې د الله جل جلاله څخه بیریږي، هر یو د خپلې درجې سره سم پر دغه پل صراط و جنت ته صحیح او سالم ورځي، مگر گناهکاران به ځینې شوییږي او لاندې به په دوزخ کې لویږي، العیاذ بالله. بیا نو څه موده وروسته هر یو مطابق د خپل ګناه او هم د انبیاو ملائکو او صالحینو په شفاعت او بالآخره مستقیما د ارحم الراحمین په لطف او مهربانی دغه ټول ګناهکاران چې په رښتیا او صحیح اعتقاد سره یې کلمه طیبه ویلي وي د دوزخه را ایستل کیږي او یوازې کافران پکښې پاته کیږي او د دوزخ خوله پسې تړله کیږي. د حسن بصری رحمه الله څخه روایت کیږي چې ویل یې یو سړي و خپل ورور ته وویل، ته خبر یې چې ته پر اور تیریږې؟ دغه تر پل صراط لاندې اور یې مقصد و. هغه ویل هو خبر یم. ویل په دې هم خبر یې چې ځینې تیریږې خلاصیږې او نور لویږې؟ یعنی دا خو یقیني او حتمي ده چې پر دغه اور خامخا ورځې، خدا دې هم یقین دی چې ځینې خلاصیږې او تیریږې؟ ویل یا. نو ویل پر څه خاندې؟ یعنی کوم وخت چې دا دې یقین دی چې ته پر اور ورتلونکی یې او په دې هم نه یې خبر چې تیر بسې او که پور ولویږې، نو ولې خاندې؟ د خندا څخه مقصد مبالغه او ډېروالی په خندا کې دی او بې پروایي ده، مشغولتیا په عبثو کارو او چټیاتو ده. د یوه فلم د لیدلو څخه فارغه کیږې و بل فلم ته کښېنې، د غزلو د ساز یوه پته خلاصیږې بله ور اچوې، د فوټبال یا نورو بازیو د لیدلو څخه فارغه سوې، په ورقو او فلمو مشغوله سې، همیشه په خندا او ساتیري مشغول یې، حال دا چې د ده یقین دی چې پر اور ورځي او پر تیریږي، او دا هم نه ده معلومه چې ځینې خلاص به سي او که به ورولویږي. الله عز وجل دې موږ او تاسې د اوره څخه د جهنم وساتي. اوس نو پس له ترازو څخه پر دغه پل صراط تیرېدل شروع کیږي او پل صراط تور او تاریک دی. خلق پر تور او تاریک پله تیریږي او تر دغه پله لاندې تور او تاریک جهنم دی. جهنم د ډېر شدید حرارت او ګرموالي په خاطر تور او تاریک دی، هیڅ روشنایی نسته، تکه توره تاریکه ده. نو څنګه به خلق پر دغه تاریک پله تیریږي؟ الله عز وجل و مؤمن مسلمانانو ته نور او روشنایی ورکوي. الله عز وجل د سورة الحديد په 12 او نور آیاتو کې تر 15 آیات پورې فرمایي، یوم تر المؤمنین والمؤمنات یسعى نورهم بین ایدیهم و بأیمانهم. دا خطاب دی و محمد صلی الله علیه و آله و سلم ته، یعنی در پیاد که هغه ورځ د قیامت چې ته وینې مؤمنان نر او ښځې چې د دوی و مخ او راسته طرف ته برونا ځغلي. ورونو، د حشر د میدان څخه چې خلق د صراط پر پله د جنت و طرف ته تیریږي، هلته ډېره سخته توره تاریکه ده. په دغه وخت کې د هر مؤمن سره د هغه د ایمان او ښه عمل رڼا ورسره وي. ښایي چې د ایمان رڼا چې دا یې زړه دی د مسلمان و مخ ته وي، او د ښو عملو رڼا د مسلمان و راسته طرف ته وي، او د هر چا ایمان او ښه عمل چې په هر درجه او اندازه وي، په هغه اندازه روشنایی او رڼا هم وي. بشراکم الیوم جنات تجری من تحتها الانهار خالدین فیها ذلک هو الفوز العظیم. اوس نو مؤمنان چې پر پل صراط تیر سي، هلته به دوی ته وویل سي، زیری دی تاسی لره نن ورځ په داخلی دو و جنت ته چې د هغه تر درختو او بنګلو لاندې ولې بهیږي او همیشه به په دغه جنت کې وي، او دا هغه لو کامیابی ده. تاسی پوهیږئ چې جنت د الله جل جلاله د خوشی او رضا ځای دی. نو هر هغه څوک چې جنت ته ورسیږي، ګوا د هغه ټول مقصدونه حاصل سوه. اوس نو دغه مؤمنان چې پر پل صراط په هغه خپله روشنایی کې روان وي، منافقان خبري ورته کوي، څور ته وایي. الله عز وجل فرمایي، یوم یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا انظرونا نقتبس من نورکم
دا هم خطاب محمد صلى الله عليه وآله وسلم تدي يعني برفيات كهغ ورد شوائب منافقان أو منافقان شدي وهو كسانته ش إيمان را وريدي مجد وغوري زمج انتظار وكي چستاسي در رناسخ رنا واخلو مگر مسلمانان بپا جواب کی ارتوائي قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا وبويل سيداغ منافقانو تا دا پسخان پا شکل چه بر تشاعت وگردي او هل تا فنور او روشنائي پس وگردي فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب الله عز وجل فرمائي چه بابا داغ منافقانو او مومنانو پا ما بين کی جوال ووحل سي چه پا هغه کی با دروازه وي دا ننه طرف دا دروازه با چه دا جنت و طرف تا دي رحمت وي او دا بانج طرف دا دروازه با چه دا منافقانو طرف دي عذاب وي دا بنو داغ منافقانو و مومنانو تا ورناري کی چه ایاموش پا دنیا کی ستاسی سرنو ينادونهم ألم نكن معكم أيا مستأسر نو مستأسر المنزون نكول بخير فكاروك نو درسرا بإسلام كارون من درسرا كول قالوا بلا مسلمانان برتواي هو تاسق راسرا واس مگر ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور مؤمنان بمنافقين تواي هو تاسر سرواز مگر تاسي خبل زانون پا پتنك اچوليو أو تاسي انتظار كاوش پر مسلمانانو آفتون مصيبتون راسي أو پر اسلام شك درلودي أو تاسي خبلو ارزوغانو أو خواهشاتو خطا استلواز ترسو چه حكم او امر ده الله جل جلاله راغي يعني مرسوا او شيطان تاسي خطا استلوا نورهم الله عز وجل ده منافقانو او كافرانو فبارك فرماي فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير يعني ايه منافقانو نن رزبه ده تاسي تخف فدية ونخسل سي او نده هغو كسانو تخف چه كافران سيوه ستاسي او ده دوی ده ورتلوز داي اور او ده وجخ دي او ده اور ستاسي ملگري او ور دي او بد داي ده ورتلو دي خبر اداسي ده چه رسمي كافران به پر پولیسيرات نتیریجي بلکه اول به وده وجخ ده ده هغه تر دروازه پا پوری وحولو ورغردول سي مگر هو هغه کسان چې د یو پیغمبر امت او تابع وي کنه که عمل وي که بد عمله هغه به پر پولیسرات تیریږي ورسته تر هغه چې د الله عز وجل امر وسي نو به دغه خلق پر پولیسرات ورخیږي او هلته به په توره تاریکه کې ټول خلق ډوب سي په دې توره تاریکه کې به د مؤمنانو سره یو رڼا وي چې منافقان به هم غواړي چې د هغې رڼا په شاوخوا کې ولاړ سي خو څرنګه چ مؤمنان ډیر چیز دي بعض لکه تیاره یا موټر یا بایسکل یا فرآس چې سپاروي تیز بده د منافقانو څخه هغه روشنایی لري کیږي نو دلته به منافقان و نارو او چغو تم لاوتړي او وایي به لږ خو ودرېږي چې موږ هم ستاسې په رڼا کې درسره ولاړ سو موږ مه پرېږدئ چې تر تاسې وروسته پاتې سو یو څه انتظار وکړئ موږ هم په دنیا کې ستاسې سره وو او په ظاهره مسلمانان بلل کېدو خو مؤمنان به ورته وایي چې بیرته ولاړ سي او خپلو دانو ته هلته رڼا پیدا کړي په دغه وخت کې د مسلمانانو او منافقانو په مابین کې دیوال وهل کیږي نو دوی هیڅ شی نه ویني او په تاریکه کې پاته کیږي او د پولیسرات رڼا په دنیا کې په ښو عملو پیدا کیږي په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاري او امام مسلم یې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم څخه روایت کوي رسول علیه السلام دغه پولیسرات حال او عجب شکل په تفصیل راته بیانوي کوم وخت چې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم څخه پوښتنه وسوه اول یا رسول الله پولیسرات څه شي دي رسول علیه السلام وفرمایل زائد هلاک زائد شویدلو او لویدلو دي پر هغه کژه تیره اوسپنی ولاړ دي یعنی کژه تیره د اوسپنو چنګکان دي او دا چنګکان بیا تیره زوزان لري لکه د نن ورځې خاردار سیمان
رسول عليه الصلاة والسلام نور هم فرمائي چې پر دغه پله مؤمن مسلمان داسې تیریږي لکه د سترګو رپ او یا لکه برېښنا او یا لکه باد او یا لکه پر هغه ښو اسانو چې سپاره وي. بعضې داسې کسان دي چې تر دغه تیرو اوسپنو چنګکانو او زوزانو صحي سالم تیریږي ورونو، او دا تیرېده یې په هغه نور او روښنایي دي چې الله جل جلاله ورکړې ده. رسول عليه الصلاة والسلام نور هم فرمائي چې بعض کسان تیریږي خو زخمي سوي وي، يعني بعض کسان سچ تیریږي مگر په دغه تیرېدو مگر دغه د تیرېدو په وخت کې په هغه تیرو اوسپنو زخمي سوي وي، او بعض کسان بیا د جهنم په اور کې لویږي. رسول عليه الصلاة والسلام نور هم فرمائي چې بعض آخري نفر په کشولو کشول کیږي، يعني هغه نفر نور طاقت نه لري چې لار دې پسې پوره کړي، نو یې کشوي چې پاته لار پای ته ورسوي. رسول عليه الصلاة والسلام نور هم فرمایي چې زه تاسې په حق خبروم، او تاسې ته به په دغه ورځ معلومه سي چې څوک مؤمن دی، او کم څوک چې په دغه ورځ نجات پیدا کړي، یعنی تر پل صراط تیر سي، بیا به دعا کوي او وایي به ای زموږ ربه، هغه زموږ ورونه، هغه چې زموږ سره یې لمونځونه کول او زموږ سره یې روژې نیولې او زموږ سره یې نیک عمل کاوه، یعنی هغه مسلمانان چې تر پل صراط تیر سي او اوس و جنت ته داخلیږي، د هغه نورو و هغه نورو مسلمانانو ته به دعا کوي، هغه مسلمانانو ته چې د دوی سره په مسلمانی او نیک عمل کې شامل او شریک و، خو اوس په جهنم کې ولوېده او راتیر نسوه. په دغه حدیث شریف کې دا دلیل موجود دی چې مسلمان هم جهنم ته داخلیږي که ګناهونه ډیر سوه. دلمنځ کوونکي مسلمان که ګناهونه ډیر سوه هغه هم جهنم ته داخلیږي، ولې چې هغه تیر سوي مؤمنان دعا ورته کوي او وایي دا هغه کسان دي چې زموږ سره یې لمونځ روژه او نیک عمل کاوه مگر اوس په جهنم کې ولوېده. دلته نو د الله جل جلاله رحمت او مهرباني راسي او ورته وایي ولاړ سي، د هر چا په زړه کې کوم یو مثقال ایمان پیدا کړي راوی باسي. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها د رسول صلی الله علیه و آله و سلم څخه د قیامت د حالات پوښتنه کول، او دا رضی الله تعالی عنها وایي چې اور می را په یاد کړي او ومی ژړل. ورونو، دا د مسلمان د پاره سنت دی، څوک چې د قیامت د ورځې حالات اوري یا فکر پکښې وهي باید زړه یې نرم سي او تر سترګو یې اوښکې راتوی سي. الله جل جلاله مجھے د هغه زړو د حاله څخه وساتي چې د قبر، حشر، قیامت او اور خبرې اوري نه بیریږي او نه د سترګو څخه اوښکې رابهیږي. نو حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وایي اور می را په یاد کړي او ومې ژړل. رسول علیه الصلاه والسلام پوښتنه راڅخه وکړه چې څه شي دې ژړوي؟ وای ما ورته وویل اور می را په یاد کړي ومې ژړل. او د رسول علیه الصلاه والسلام څخه یې پوښتنه وکړه آیا په ورځ د قیامت تاسې خپل اهل در په یادوي؟ یعنی د قیامت په ورځ چې دغه د بیرې او خوف حالات وي تاسې خپل اهل در په یادوي؟ ورونو، د قیامت په ورځ چې هر سړی په دغه حولناک حالاتو مشغول وي، آیا د هغه خپله ښځه، مور او پلار، اولادونه او ورونه ورپه یادیږي؟ رسول علیه الصلاة والسلام وفرمایل په درو ځایو کې د هیڅوک نور په یادیږي، یو د ترازو سره تر څو چې دا ورته معلومه سي چې نیکۍ یې درنیږي که سپکیږي، بل په هغه وخت کې چې عملنامې راوالوځي تر څو چې دا ورته معلومه سي چې عملنامه یې په راسته لاس کې لویږي که په چپه لاس کې، او بل د پل صراط سره کم وخت چې سربیره پر جهنم دا پل کښېښول سي چې آیا تیرېدای سم که یا. په دغه درو ځایو کې د هیچا هیڅوک نور په یادیږي. اوس نو پر دغه پل صراط د خلقو تیرېدل شروع کیږي، او اول هغه څوک چې پر دا پله تیریږي هغه سردار کونین سید البشر خاتم الانبیاء محمد صلی الله علیه و آله و سلم دی، او د سترګو پر رب کې تیریږي. یعنی یو د سترګو در پیدو په اندازه دغون د وخت اخلي د ده علیه صلات و سلام تیریدل. دا د ده صلی الله علیه و آله و سلم د پاره شرف او عزت دی، او د ده علیه الصلاة والسلام هغه لوړه درجه او مقام دی. او بیا انبیا تیریږي، بیا صدیقین او شهدا تیریږي، بیا نور مؤمنان
پر مختلف حالاتو تیریجی څوک تیز څوک ډیر تیز څوک قرار او حتی بعضی فتکیدلو او کشولو تیریجی بیانو کفار منافقین او پاجران راځي خو هغه نزی تیره دلائی هغه د اور چنگکانی نزی او د جهنم په اور کې اچوي العیاذ بالله محترم اوریدونکو د دوژخ او د دوژخانو حالات به فراتلون کې اووم نمبر پته کې د آخري سفر درته بیان کو ان شاء الله تعالی.